په چمن سره د شار کې جوړ شوی دغه ګول میز کانفرنس کې د بیلابیلو قبیلو مشرانو او مخکښو سوداګرو او مدني ټولنې فعالانو ګډون درلود. دوی په خپلو ویناو کې د سیمو خلکو تور پیښو ستونزې بیان کړې. وویل چې پاکستان حکومت لخوا د افغانستان سره پاسپورټ او ویزې شرط عمل کېدو څخه د سیمې قبایل او سوداګر ټولو د ستونزو سره مخامخ دي. دا حکومت دغه ګام له وجې د سیمې په زورونو خلک د بېروزګارۍ سره مخامخ دي او د قبایلو ترمنځ خپلوي د منځه تللي دي. پاکستان څخه بل ملک ته ولاړ سو یا د چمن څخه بلې علاقې ته ولاړ سو داسې در په در یو مقصد یې دا و. بل مقصد یې دا و چې د کوټو د چمن په هکله باندې یو د امن مجلس و چې دوی د امن په حواله باندې ډېر مشکلات لري په دې دا جوړ کړی و. او بل بیا دا و چې د سرکار څخه شکایت دا درلودی چې زموږ مطلب دا دی پر مټان باندې هر څه راځي هر څه خوراکي مواد وي نو لہذا سرکار دا پر مټان ختم کړي. د چمن د قبایلي مشرانو او سوداګرو پر دغه کانفرنس باندې په سملاسي توګه د حکومت غبرګون مخې ته نه دی راغلی. وی او ای ډیوا د بلوچستان حکومت بیان شایندرین سره پر فون رابطه وکړه خو هغه څه ویلو ته تیار نه وو. خو د بلوچستان وزیر اعلی میر سرپراز بوکچی لږ موده مخکې د بلوچستان ستر ښار کوټه کې یو دستوري ته په خپل وینا کې ویلي وو چې حکومت په د افغانستان سره تګ راتګ پر پاسپورټ او ویزه کولو د پریکړې څخه پر شا نسی. هغه نوره زیاته کړه چې یو بل هیواد ته څنګه د یو ملک خلک بغیر پاسپورټ او ویزې تګ کولای سي. په دغه کانفرنس کې د چمن ښاري میونسپل کارپوریشن میر هم شریک و. هغه هم په خپله وینا کې دغه ستونزه حل کولو کې بې بسي ښکاره کړل او وویل چې حکومت موږ ته اختیارات نه دي راکړي. خو په دغه کانفرنس کې شریک مشرانو به یو کمیټي جوړولو باندې اتفاق سو د سیمې د خلکو پر دغه ستونزو باندې د حکومتي چارواکو سره خبرې وکړي. روزګار بندوبست دې علاقې کړې وي د نوکریانو د صنعتو د پیکشیانو بیا پیسله ناپېزه کړې وي. دوی هغه روزګار بندوبست علاقې ته نه وک پیسله اوس یې کمیټې جوړه سو. دا کمیټې به بیا پر سلسلهواره د ډیپټي کمیشنر سره د کرنل د بریګیډیر سره د سی ایم سره د سپیکر سره بیا بارا کور سره حتی د اسلام آباد پورې به دا کار دی په مخه. د دغه کانفرنس بنیادی غوښتنه هم دا وه چې د چمن د افغانستان سره دروازه باندې د خلکو تګ راتګ لپاره دي یو میکانیزم جوړ کړل شي چې د خلکو د تګ راتګ کې مشکلات نه وي. دغه مکوزه کشمیر چې پر موږ باندې کم دلته لارې بندې شوي دي دا د پوری تور خلاص کې زموږ چمن چې کم عوام دي دې ته دې یو سیستم جوړ کړي د بولنک عوام دي د خلکو ته دې بقاعده د قبایلو یو خپل کارډ جاري کړي چې هغه ولاړ شي بارډر ته د دې خلکو خوني رښتې دي. د پاکستان حکومت تیر کال نومبر کې د چمن او سپین بولدک ترمنځ پوله باندې د ځای خلکو لپاره د پاسپورټ او ویزې شرط عملي کړی دی. د حکومت دې پریکړې په زده تیر یو کال راهیسې په چمن کې پرلت هم روان دی. دغه پرلتوال هم د حکومت څخه دغه پریکړه د ځای خلکو لپاره واپس اخیستلو غوښتنه کوي. نعمت الله سرحدي، وی وی ډیوا ټی وی، چمن. پاسپورټ! پاسپورټ!